می دی خواخه ده خانی می خواخه را دی خواه بنگله می وی دی خواه می گور وی او خو نه گاد می وی او نه پاوچونر یا سرا زما خو داسې خانی لگی گور غریبی غریبی من چې غریبی نم بیا به داسې نسې Hello. You want to go? I go. You want to go country? I go country. Why? No, कुछ समझ में नहीं आ रहा मुझे. You don't know how to drive? नहीं, drive. I drive. Why you don't drive here? My license. No license. My agent, Bombay. On drive, I certificate. This country, no, not. कुछ समझ में नहीं आ रहा मेरे को यहाँ. Okay, why you don't? Why sir, sir, पर बादाम न्यू खियारी की, पता करूँ खियारी की, माता करे खोली. دا ولی دومره ګډ وډ دی دا کنه دا مونځ او داس نه دا د مور پلار نه پرمان الواد قسم پخته ټوکی در سر نه کوم دا جینې رانه ور کوي کارون نام نشته دا جینې رانه ور کوي قران غو چې د دې دوه سپې مول راغلای ما دې ځان خپه ما اوري ډوډۍ مې هم لته نه کیږي ظالمان ارزښت ته مارو رې ته خو زماره پاره Thank you.